بینظیر انکم سپورٹ پروگرام مرکزی چیئر پرسن روبینا خالد د بونیر یو روزنی دورہ وکړه. د بونیر گیٹ وے امبیلا کې د پاکستان پیپل پارٹی صدر یوسف علی خان، ملکن ڈویژن سیکرٹری سیف اللہ خان، ڈاکٹر عمران شیرزمان خان، انعام خان او نور ورکرانو د چیئر پرسن روبینا خالد درون او توت هرکلی وکړو. چیئر پرسن روبینا خالد د بونیر تحصیل مندن، تحصیل گدیزی، د تحصیل گاگرا، د بینظیر انکم سپورٹ پروگرام د دفتر وزٹ کو او د راغلو زنانو مسائل واوریدل او په اخر کې د شلبانډی هاوس کې راجول شوی تقریب ته خطاب وکړو. نور تفصیل د سجاد علی اخونزاده په دې رپورٹ کې. کم محروم خلق ہو، کم چیز دے حقدار خلق ہو، اوگی دے حق تلفیان کی دے، اگر پروگرام دا گئے، اگر رنگ نو انشاءاللہ پا اگر رنگ کے بحال شی محترم روبینا سریکر صاحبا اور زبنگا مشر ملمان زبنگا جدوین صدر اکرم خان سے زما رشتہ کے ترزوے دے اور جاوی جب نور رہنی میں ونوتا جو دے پور بونیر دے پیپلز پارٹی طرفنا اور خاص کر جس میں زور طرفنا اور مشکلانی ہاؤس طرفنا شو درخواست زمون پر پیش پر دے محترمے بنیر ترجیح ورکنا اور پتی کرمے کی دا بنیر وزیٹوں کو سار پر لس بجے من شروع شروع ہوں اور مسلسل من گرزو اور محترمے دا طول بنیر دا زنانوں مسئلے ہو رہے دے حدیث شکریہ دا کو ماں دیتا کر اس نے سین پیش کو حدیث منانا کو ماں حدیث سین کو ماں خلے پار کے منستہ پشان پر زنانوں کی دا زنوں کی پشان دینا کی یاگ پاکستان پیپلز پارٹی بانی مینی اگر پاکستان اور بونیر پا عوام بانی مینی اگر پاکستان پیپلز پارٹی پر مختک دبونی تنظیم ملاو نشو خالی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دا بچہ مونتا پا ووٹ نہ ملاوی کی مونتا دیو مضبوط زنانہ تنظیم بکا کر چکلا پوری مونگ سر تنظیمونا برابر نہیں مضبوط نہیں نو آگا شانتے مونتا آگا شو کو اور دا د دې د پروګرام د نوم نه بزکرا خبره شروع کوم اس خبره بز پښتو کې کوم اس د اردو کې کوم نو تاسو ما ته بلګ دی اجازه ترکه نو خبره دا ده جی چې دا پروګرام چې وا د ډیر کم خلکو ته پته ده څنګه چې مهر بی بی وې چې پروګرام په 2008 کې موږ شروع کړ دې د کې سشک نشته اسی کولی سرداری اغا ٹیم کی صدر پاکستان چھو سم صدر پاکستان دے خدای دا فضل اغا دا پروگرام شروع کو خدا چاہتا نہ دی پتا چھے دا دی پروگرام دنیا کمزے کی اخیر دلی شروع پیدا کمی دیر مشکلات دی دیر
ما زخو بتاستو وین چه مون خلقونا دا زیاد تر خلقونا مر گیر شوه ده آغی دا خدای ننه یری دی بیوسا جزانو سرا چه کم ده دی حق پیسی دی آغی که هم دی اپل کاروانی خیلی مون نو اپل پورا کوشش ده ما که مون سرا خالی یو بینکو ایج بی ایل اس مونگا چه ده پنزه شکر نور بینکونا آغیش دی چه ولی زیاد مون ریٹیلرز چی زیاد آوکلیٹس چی نو دا چه تکلیفی زنانو تا چه آغا انتظار کئی آغا بدی کی اور دین آئے گا مونگا ویو چه دی بینک لگاو کلاو کچھ دی اپل پیسے دا بینک نوالی دا منز کی چه کم خلق دی یا ریٹیلرز دی یا ایجنٹ دی دا دی اڑو کار کروش اگر لگانم نو آغا ماتو ایل بچے ما تا بس یو کار وکار دی چه دا پیسی چه دی دا پورا حق دار تا ملاوی بھی دے کے دا چا کار نہیں آغا چه کم پیسے ہر سمر چی دی آگا پورا ورطا ملاوی گی اور تا سو چلتا ناس تے اس تا سو تا معظم آخواس تے چی زمان اس قسم فیس نشتا زمان پا نوم خلق ہوئی چی دا اندراج دونا پیسے را کے دا کی گی دا تا سو تا ہم بھر پتے خلقو پا دوکا باندے زنانا دی دیر تعلیم ندی دا دی دی تا غلط بیانی ہو کی دا دینا پیسے والی دینا دلہ ستا پوس کئی کلر دو دا زمون چھ دے اس قسم فیس نشتا